د دواړو خبرو ما خو تاسو ته وایم چې د سردارلی طرفه زما په غواړم که زما په معافی کیږي بالکل زبر عاطف خان په خپل پریوزم زبر عاطف خان د خزنه معافی غواړم چې دا خبره غلطه شوې ده والسلام دا نن چې دا ملګری دل درا غون شوې دي نو پرون دل دغه څه مسله شوې ده په دې بشخالی کلی کې خاص کر په دې اجره کې دا غي متعلق دی را غون شوې دل دغه نو څه خبره اترې بکې خدای غي نه مخ کې د حافظ صاحب تزه خاص کوم چې دی د قران شریف تلاوت کی او اواز به دې تلاوت قران پاک نه شروع کی أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم محترم مشرانو د چم گاوان د کلی علاقې سپین روبو څنګه چې تاسو ټولو ته معلومه ده دا کومه صحنه راغلې ده پرونو نو واقعي چې ډېر د افسوس قابل ده خو چونکې څنګه چې دینه په مخ کې راز باندې او پروګرام شو او غونډه چا جوړه کړې و د چا په ځای کې و چا بلنه کړې و نه به شکا پائے کې د سردارلی نه څه نازیبا الفاظ به چې کوم دی دغه شو خو چونکې هغه ځای هغه حجره چې د چا وه نو بالکل پای کې دا فکار و چې دی بس برخلي او جذباتي د ده نه څه الفاظ وختله پکار دی چې د هغې الفاظو بیا هغې ملګرو هغې مشرانو چې کوم تنظیمي امورو سره چې کوم دی نه تعلق ساتو پکار دی چې د هغې یو ازاله شوې هغه وخت سره چېره دا سیاسي خبرې دي او په سیاسي میدان چې کوم دی داسې الفاظ استعمال لی فکر نو زما په خیال چې دا خبره هم پاک ځای باندې به ختمه وه بعد د هغې نه که پرس کو هغه حالات مو نه شو نه رز نیمه پکې تیره شوه پکار دا دی چې دغې ډلې نه د دغې غونډې نه د دغې محفل نه څوک روچت شوی چېره زمونږ دا محفل کې چې کوم دی داسې حالات راغلي ممکنه ده چې داسې بل طرف ته لاړ نه شي نه د هغې ازاله به یې کړې وه خو چونکې هغه ملګرو صرف د پسې بس دا بو چې اوتاړي والا چا ته ډېرې ښې خبرې کې خو د هغې اړه څه په ډډه ونړېدله د هغې هغه ریزلټ دا راغی چې هغه رزم که کم وینا شوې وه هغه هم د بخشالي چې کوم دی نه یو بېزتي وه دا اوس چې کومه شوې ده نه دا هم د بخشالي چې کوم دی نه حالان کې بېزتي ده آیا بل فریق هم چې کوم دی نه پرسکرپ ته لړ شي دیم تلي وه پریکین یو دا خبره کوي چې یاره موږ سره زیاتې دی بل دا وایي چې عاطف خان سره مثال زیاتې دی موږ د پاټۍ نه بالاتر د پی ټی آی نه دا یو خبره کو چې محترمو دا زمونږ کلی دی دا زمونږ کور دی موږ ټول یو وروڼه بایګان عزیزان یو څنګه چې دی نن دا کړو چېر د روډ د بندېدو په بازار کې سټرایک برخال موږ ورته کېناستو خبرې اترې موږ کړې چې دا په خپل ځای کې پکار دی خدای دې قدر وکړي هغه حالات دې ته رالو دغه شان به سبا بلس به بیا غیر راوتل چېره بس دا ښه کار نه دی شوی موږ د عاطف خان په دفاره چې کوم دین زنده آباد چغې وو آیا هغې سره به څوک راوتل اب هم د دې کلي خلک وو دا هم د دې کلي خلک دی موږ به په خپل منځ کې اړامېدلو اوس پکې خبر شو یو بله واقعه پکې شوې ده دې دی کیسه د کشرانو سره جنګ جګړه کړې محترمو دا حالات به کم طرف ته ځي پارټي ده ای به چلیږي به مختلف فاټۍ دي کېږي به څوک بډلې فرې هر څه شي خو چونکې دا مسله چې کومه راغلې ده نو په دې خو مونږ سردالی ده وسیم دا ټول دي چې ناست وو ښه باقاعده مو ورسره تفصیلي خبرې کړي محترمو دا حالات راځي راشي او دا هم وایو دا ما هغه ته ویلو او تاسو ته یم چې دا سردالی خدای شته که دی یا د صدارت چې کوم دی نه غرضي ما له پته ده نه د مخکې نه که اوس هم ورته چېره ته صدارت وکړه خو چونکې بس یو خبر راله او د انساني جامه کې چې کوم دی شیطانان دي ټپول کوي په غوږ کې چې کوم دی نه خبرې کوي چېره داسې کول پکار دي داسې کول پکار داسې کول پکار دي اکه چې څوک وایي چې داسې او داسې کول پکار دي هغه په خپل نه کوي هغه صرف دې لپروتي چېره دې پیور واچوه څه چلې وکړو
بیا ټول چې کم دینه دا کم خلاص چې جوړ شو چارا غونډه کړي وا هغه شته وسا خلک هیڅ کوم نشته په میدان باندې صرف سردالی ته په وګه باندې ټوپک کې خوتو اوس په شرمیږي محترمو دا زمون کلی کور دی په دې کې به مونږ خپل ځاني حتی لوسه په داسې معاملو کې کوشش کوو دې ته به نه ګورو چې زما پارټي ده زما پارټي نه ده زما خوړه ده پارټي نه ده دا صاحب بل ما صدر صاحب چې کوم دي دا پارټۍ خبرې نه دي دا زموږ د کلی کور خبرې دي د چم گاوان د ځولې خبرې دي د عزت د ناموس خبرې دي محترمو په دې کې چې کوم دي نه زموږ خټک ده دی به ومني حتی ښه کافي حده پورې مونږ دي سره خبرې کړې دي خو چونکه خو هم مخکې زمونږ هغه خلکو سره سواسته نشته نه شناخت پی جنګلو شته په کار دی چې هغه طرف نه څوک راپاسي او دی چې کوم دی نه دا خبره ختم شي د کلی علاقې پس ته مونږ بالکل چې کوم دی نه کوو به ان شاء الله کړي مونږ دی سره مونږ کافي خبرې کړي دی چې کوم دی نه پرون پکې د استعفا ګانو خبرې کړي ما ورته چې تا سره چا استعفا ورکړه یو ملګری داسې ونه شو د وکړو ننګ وکړو غیرت یې وکړه پښتو یې وکړه د ملګرو په سر یې وکړه خو چونکه او مکه ملګری او مکه ټول په خپل خپل ځای باندې پاتې شو او نن دی چې کوم دی نه اکه خبره اکه جنگ دی کور ته راغې دلته کې دی یو بل پسې ګواښ کوي ممکن ده چې بل وخت په دا خو چم گاونډ دی یو بل سره به ملاویږي په جومات کې په حجره کې دکان ته سودا ته په لارو کوڅو به راځي خدی به یو بل ته ناستې کوي مونږ به دیله دکه شان خاموش تماشایې ناست شو محترمو د دې کې چې چا څونه وس کېږي راپاسېدل په کار دي چې دا خبره یو خیر ته ورشي او مزید چې کم دی نه که دې کې څنګه څه ښه یا بد الفاظ چې کم دی نه مخکې چې کم استعمال شوي چې هغې نه هم دا خبره پاتې شي یا مزید پکې پرس کې یو بل پسې نه کنځل نه وی نه یا دا چې کم دی نه موجوده حالت کې چې کم واقعیا شوي بې شکه هغه دباري میلمانه بی خو چونکه په دې کې بیا داسې خبرې هم کیږي چې دا پلان کی یا پلان کی یا پلان کی ځای نه راغلي هم د دې کلي وطن د چم گاون خلک پکې یادیږي محترمو د دې خبرو چې کم دی نو مخنیوي کول پکار دي او مخنیوي په داسې چې نن دا تاسو ټول راغونډ یې بې شکه چې په دې کور باندې په دې حجره باندې په دې ځای باندې خفه یو ټولو چې دا واقعا ښه نه ده شوې بر وخت چې کوم دی نو هغه د دې اسدې باب یا مخنیوي ونه شو خو چونکه اوس په کار ده نو مونږ به خپل کوشش کوو تاسو خپل کوشش وکړئ راپاسو دې سره به خبرې ترې مخکې چې کوم حضر حیات باچا یا کم نور کسان دي په کار ده چې هغې خلک خپل یو رابطه دې سره جوړه کړي یې کړي چې وشي چې دا کور دا کلی د نور چې کوم دی نو مزید د خرابې نه بچ شي او الله پاک دې د هر چا په کورونو کې خیر واچي او دا مسله چې کومه راغلې وه ټول پې انتخایي خفه دي خو چونکې دا وخت اوس داسې دی چې د دې یو روغې طرف ته صلحې طرف ته جوړې طرف ته امن طرف ته بوتل پکار دي دا پاټۍ دا زموږ پکار نه راځي زموږ به هم دار وري دا ژولي دا کلی کور دا چم گاون به دا زموږ په کار راځي محترمو چې دا زموږ نه خراب نه شي او دې کې د خیر قدم اغیستل په کار دی چې دا کار الله په خیر ته ورسي و ما غلین الا البلا ممبر صاحب افسر غنی ممبر صاحب خو ډېر ښکلې خبرې وکړې خو زه به یو څو خبرې دا وکړم چې لکه اوله زه کوم ویډیو وایرل شوې ده نو زه عاطف خان ته ما دا په مخامخ هم ویلي وو اوس ورته بیا هم د دې میډیا په ذریعه دا ویم چې زمونږ د کلی روټین دا جوړ شوی دی چې زمونږ غلطې خبرې یا د یو ورکر چې داغه د سیکټرانو نی خوښه د هغه غلطه خبره ډېره زر رسېږي عاطف خان ته هم مخکې کوي مجاهد خان ته هم مخکې کوي او چې کومه پازیټیو خبرې نو د هغې باندې هغې لاس ایښودي ابل ازنه ویډیو چې کوم شیر شوی ده دا غي نه پس مونږه سردار علی کینو و دا کیمرامن دا ابوبکر صدیق چې دین د په حواله سره مونږ دا غنی اوس سټیټمنټ واغسته او پاغه کې هغه د عاطف خان شکریا ادا کړه خو هغه ویډیو چې ونه هغه کم اس کم د دې دغه نه لګلېټ شو د دې جګړې نه او پاغه ټیم باندې ریلیز نشو په دغه وجه باندې هغه ترمنځ هغه اختلافات رااله چیرې یو ویډیو شوی ده خو بل لګلېټ شو ونه هغه افلوډ نشو کنی نو مام سټیټمنټ ورکړ وو سردار لیم ورکړ وو پاغه کې در عاطف خان ډیر غټه شکریا ادا کړو چیرې تا زما په خپل باندې پل جوړ کړی دی پلان کې دی کړی دی ډنګري دی کړی دی خو زموږ سره تحفظات دي هغه لرکول پکار دي نو آیا زه د عاطف خان نه دا تپوس کوم چې سردار علی ټیک شو د غلطي وکړه مونږ د هغه مذمت کوو د هغه په ځای کې یو سړی وای نو زه د عاطف خان نه به ذات خود صاحبزاده شالم محله توډیروال بخشالی د هغه معافی زه د عاطف خان نه غواړم
چې لکه دا خبره د تنو کول پکار دغه پځه زه دا سردارلی د طرف نه معافي غواړم چې را دا خبره ختم کی بقایا دا خبره چې دا د ستاسو د ټولو مشرانو په دای کې راول دا اغینه هغه خبره کومه دا اغینه پس چې دی سردارلی او غلطی وکړان دا هغه غلطه ازاله به آیا موږ د غلطه په تور کو کنه دا به سمول طرف ته بوزو اوس آیا دا سیکټران چې کوم راغلی دي سردارلی وای چې یو اسماعیل او یو تیلا یو بلال دا راغلی دي نو آیا دی دا مسله حل کول راغلی او دا مسله سی وکول راغلی آیا دی عاطف خان خبر دی کنه دی خبره یا دا عاطف خان په سلام کار شوی دی کنه دی شوی زه دا داغینه دا ریکوست کوم دا درخواست کوم چې لاول خو که تاسو خبر یې نو پل فور په دې مسله کې خپل سو اثر رسوخ استعمال کړئ که تاسو نه خبر نو تاسو ته د میډیا په ذریعہ باندې زه دا ریکوست کوم چې لکه دا خبره روانه ده ډیره غلط سایت ته ده غلط سایت ته روانه ده چې لکه په کلی کې به ګروپ بندي جوړ شي او ګروپ بندي چې دین یو بل کې په بل باندې به گزار کوي بل بل کې په بل تر ګروپ باندې به گزار کوي نو ګروپ بندي چې داغي ازاله کول پکار دي دا به کوي څوک دا به مونږه د دې کلی مشرانو په کې کینو زمانه په کې خواګه خواګه مشران شته زه خو لکه په یو کشر به ځان حساب کوم خو لکه دې لپاره به عاطف خان تاسو د ټول نه مست یې ځکه چې دا خبره د هغه ځای نه شروع شوې ده د کنځلو نه شروع شوې ده د کنځلو نه بعد بیا هغې غلطي وکړه دلته حجرې ته راغله زه د سردار علي د خبرو مذمت کوم چې سردار علي هم خبره نه ده کړه خو سټېټمنټ هغه ریکارډ کړو د هغې نه بعد سټېټمنټ لږ ونتر لیټ شو بقایا د هغې نه بعد چې دي نو زه د عاطف خان د سیکټرانو ښه په د زړه نه مذمت کوم چې لکه هغې ته نو پکار چې د یو سړی په ګیټ دننه د یو سړی په حجرې دننه د یو سړی په دروازې دننه ته داسې حرکت کې دا هغې نه ته مخکې سوچ وکړه چې لکه دا خبره به کوم طرف ته ځي ټوپک تماچا وسله دا چې دي نو دا لکه په ورکر پسې راغستل دا خو ته ځان شر دی ته یو ورکر د کلي یو عام ورکر دی هغه پسې ته راغه ځای نه د مردان لسته کسان نه ولي او تا هغه دلته کې په ځای کې زدوکوف کې په حجرې دننه باندې دا ښه خبره نه ده زه د دې په پرزور مذمت کوم دا تنازع زموږ سره پټه تنظیم په حساب را دغه راغلی و خبرې کیږي دي دا ټول پټو والی بل پسې لګیا را لګیا څوک یو پسې څوک بل پسې دا هغه ما وزا ختم کړو دا دغه دا کې هم په دغه هم په دغه ټیم باندې نیمه غنټه دا هغه نام پس بیا په بل است په اون تیلا دیرالو تیلاو اسماعیلو دا کسانو ما سره ناستو مالې من مانی دي ما ول څه چي وبره واغه شمو څه چي وبم بس کړه نور کسان ځان سره راوستي دي د لار کې زه په دې ودرولې چې دي موږ سره ناستو خبرې تر وکړي دي د خیرالو په مې ته ما چکی خو دا مالې چې ته به عاطف خان نه ما پی غواړي وی تا دا ویلې مې دا غي ما دا کړی وازه خط شي خبره ختمه شي او دا ته چې سوي دا خو ته په زور وې دا ته ما نه په زور دا چل کې مې زه خو دا چل نه کوم ا مې نه کوم دلا داغه داغه اسماعیل نیمه دی اسماعیل او تیلا بلال داغه داغه ګیری والا اسماعیل داتې پاسې کړتي اسماعیل چې کم دی د په ماته ماچا کې خدا او دې کې دې بار دا نور لکان دې په دې درولې د دې نه چم ټول خبر دې سوک تن پیریو کې معلومات ته پوښتیو کې دې دې په وجره کې کسان نه پي کله په یو ټوپ کې خدا کله په بل ټوپ کې خدا دې دې والټا کول جوړ شو نماز سره هم پکې والټا کول باري کسان هم پکې والټا کول شي وي درې دوس پکې شي کله په یو ټوپ کې خدا کله په بل انته د عاطف په وینا راغلی دا بغیر د عاطف نه وینا نه راغلی دوی کی دونه دغه نشه چې د بغیر د عاطف ته وینا نه راشي انته عمران خان ته مجاهد خان ته عاطف ته په خپل پرویز هټک ته او وزیر اعلی ته ټول له داس خاص چې دکې دین کوي شي او دې کې دغه شي معلومات دغه شي چې دکې وله اره پټه کې تنظیم جوړیږي سحتې مپورې او بیا دغه تنظیم واپس پر ډیوریشن یا کپر کاری په سوکرا پاسی نه هغه تنظیم بیا چې بدل شي بل تنظیم جوړ شي دا جمهوری عمل لی او دا جمهوری پاټو کې دا کی اوس دی باندې جګینو یو بل سره جنگ جګړه کولو یو بل سره ګین مشتګریوانی کولو دا د جمهوریت نه پیدا په جمهوریت کې جګنه دی ته وی چې ملي چا سره اکثریتي هغه به د هغه پاټه چې کوم دی نو صدر یا جنرل سیکرټری به یو تنظیم باغه سره دې ته جمهوریت ویلی شي موږ خپله دا پاټو کې چې کین په عہدو پاتې شوی او پاټه چې کین کله چې کین د برنه وینا شوی دا یا پرس کې چې کین الیکشن شوی په تنظیمی امور باندې نو هغه پاټي کې پرخه زوما او کنه بل مرګره
ناغي تنظیم جگینو سیټ شوی دی وبل مرګری محل راغلی دی او پاګی باندې بیا دا چې مونږه کم کسان تنظیم لری شوی دی هغه خلکو هغه تنظیم سره جگیم لا تر جوړ شوی دی او دا تنظیم شاته روان نو دا ماته ډیر غټ افسوس سره دا خبره کومه چې دا کومه کیسه شروع ده دا سیاست کمه غاړه روان دی چې مطلب دا دی چې لکه جگینو دا سیاست هغه شی دی ډینوار غاړه بوتلو ا